کابل کې د 650 نیالګیو ایښودلو چارې پیل شوې. د کابل ښاروالۍ مسؤلین وایي چې په 1402 کال کې به په کابل کې د 650 میوه لرونکي، غیر میوه لرونکي او دغه راز زینتي بوټي کېښودل شي. د یادو نیالګیو د ایښودلو د پیل په مراسمو کې د کابل ښاروالۍ د ښاري خدمتونو او چاپیریال ساتنې مرستیال مولوی محمد خالص سجستانی وویل: قطع کردن درخت یک جرم ملی است. یک ضربه زدن به نه که به زیبایی شهر است، بلکه ضربه زدن به صحت و به سلامتی مردم شهر است که امسال در سال 1402 ښاروالی کابل در نظر دارد انشاءالله به تعداد 6 لک نهال که شامل درخت های مسمر و غیر مسمر و همچنین گل های زینتی در شهر انشاءالله تبارک تعالی غرس نماید. همدارنګه په یاده غونډه کې د کابل ښاروالۍ د سرسبزۍ رئیس مولوی عبدالوکیل متوکل وویل د کابل اوسیدونکي پر دې ځانونه نه پوهوي چې د ونو پرې کول جرم دی. او تاسو ته معلومه ده چې په کال کې د یوې ونې زموږ مصرف 3.5 زره افغانۍ ده. په یو ونه باندې، په یو بوټي باندې ښاروالۍ کابل د کال 3.5 زره روپۍ مصرف کوي چې جبران خساره بیا ترې اخیستل کیږي. هیڅوک هم امتیاز نه لري چې ونه ووهلی سي او دی د جبران خسارې نه بیا معاف سي. د کابل ښار ځینې اوسیدونکي د ښاروالۍ له دغه اقدام څخه خوښ دي او وایي: هر سړی باید یو مکلف ده چې یو نیالګی دی، یو ځان لپاره، یو د دغه وطن لپاره دغه باید کینوي، باید حفظ مراقبت یې وکړي، ساتنې وکړي او نورو ته دغه خلکو نه مخواست داسې نیالګي قطع نه کړي، ونې قطع نه کړي. دغه زموږ د خلکو نه خواست کسایی که ضد محیط زیست هستن از اونا خواهشن که نهال غرس کنند از تا محیط ما سرسبز گرد. جندران بومین په دیاد غونډه کې له تجارانو خلکو غوښتنه وکړه چې د ونو په ایښودلو او ساتنه کې له ښاروالۍ سره همکاري وکړي. سا کال د 600 نیالو اراده ما کړې ده چې تر پسرلي پورې به اقدم په ټولو افغان تجارانو باندې، په ټولو هیوادوالو باندې غږ کوو چې د دې هیواد د سمسورتیا دپاره که موږ غواړو چې وچکالي ته د پای ټکی کیږدو نهال کینول ډېر ضروري دي. 40 میلیونه څه د پاسه نفوس لرو، یو نهال که کیږدو 40 میلیونه سو دا ټول هیواد زرغون کیږي. د یادونې وړ ده چې د هیواد په یو شمېر نورو ولایتونو کې هم د نیالګیو ایښودلو لړۍ پیل شوې ده. پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.